تر ټولو انبیاء ډیر بهتر مدنی ده پیشوا اعظم هم د خیر بشر مدنی ده پیشوا اعظم هم د خیر بشر مدنی ده محمد امت باپ محشر لا تند بچی محمد امت باپ محشر لا تند بچی هو لاد دل پارا پکو سرمدنی دے الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد دی منار دی اسلامی راډیو قدر منو عزت مند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو او قدر منو اوریدونکو د نبوی سیرت په سلسله کې د دو عظیم شخصیتونو چې د قریشو په قوم کې معروف او مشهور شخصیتونه وو، د قوت او رعب او د هیبت خاوندان وو، او د کفر په صف کې چې کله ولاړ وو نو کفر پرې ډېر زیات مضبوط وو، مشرکان او کفاره په دوی باندې ډېر زیات مضبوط وو. خو کله چې الله سبحانه وتعالی هغوی ته د هدایت اراده وکړه، الله سبحانه وتعالی مسلمانان کړل چې یو له هغې نه حمزه رضی الله عنه او دویم عمر ابن الخطاب رضی الله عنه. د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه د اسلام واقعه په مخکنۍ خپرونه کې تاسو واورېدله. خو اوس هغه څه چې په عمر باندې د هغه د اسلام څخه په ابتدایي حالاتو کې تیر شوي دي، د هغې څنه څه تذکره کوو چې د دې شخصیت په اسلام کې څومره اهمیت دی او څومره قیمت دی په اسلام کې. داسې قوي خلک چې مسلمانان شي نو الله سبحانه وتعالی په دې باندې دین ته تقویه ورکوي، دین پې مضبوطیږي. لکه یو حدیث کې راځي، ان الله لا یدعو بالسلطان ما لا یدعو بالقرآن. الله سبحانه وتعالی ډیر قوانین د بادشاه په وجه منی پلی کوي، هغه چې د نفس قرآن د موجودیت په وجه باندې نه پلی کیږي. لکه که وګورو نو قرآن کریم موجود دی، د قرآن کریم دعات موجود دي، ربانی علما حق فرست علما موجود دي، دعوت شروع دی. او چونکه سلطان شته قوت نشته نو قرآن حاکم نه دی. کله چې سلطان او بادشاه هغه الهی قوانینو ته وفادار وي او قرآن ته وفادار وي، نو د دغې سلطان په وجه باندې به با اسلام محکم کیږي، مضبوط کیږي به، او قرآنی او الهی احکام به په ټولنه کې عملي کیږي. عمر ابن خطاب رضی الله عنه د عزت د قوت خاوند او د داسې هیبت او رعب خاوند چې چا د ده په خلاف منی غلطه اراده نشو کولی، ده ته لاس نشو اچولی. خو چې کله دی مسلمان شو نو د ده د اسلام په غږ باندې د مشرکینو د کفارو په مابین کې یو اضطراب راغی، یو چغه خپره شوله چې دا څه چل وشو. هغې حیرانتیا سره مخامخ شو او هغې په دې پوه شو چې موږ اوس ذلیله شو، اوس موږ سپک شولو، او زموږ مقابل کې چې کوم صف دی هغه به معزز کیږي، هغه به غالب کیږي او قوي کیږي. علامه ابن اسحاق رحمه الله په سند باندې د عمر ابن خطاب په روایت فرمایي، وای عمر رضی الله عنه فرمایلی دي چې کله ما اسلام راوړو نو ما به سوچ کوو چې په مکه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سرسخترین دښمن څوک دی. په پړه کې مې وویلي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر زیات دښمن هغه ابو جهل دی. ور روان شوم رالم، تر دې چې د ده کور ته راورسېدم دروازه مې ورته ووهله،
چې ما تراوته راته ویل اهلا وسهلا ستړی مشي په خیر راغلی ما جاء بك ته څه شي راوستی ماته عمر ابن خطاب رضی الله عنه فرمایي ما ورته ویل جئت لأخبرك أني قد آمنت بالله وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم وصدقت بما جاء به زه راغلم د دې لپاره چې تا خبر کوم چې ما په الله ایمان راوړې داغه پر رسول می ایمان راوړې او هغه څه چې هغه د الله له جانبه راوړي دي داغه تایید می کړې داغه تصدیق می کړې عمر رضی الله عنه فرمایي کله چې ما ابو جهل ته دا خبره وکړه دروازه زما په مخ په زور را پورې کړه او راته وی ویلي قبحك الله وقبح ما جئت به الله دې تام هلاک کی او دا کم زیره چې دې ما ته راوړل دې دا زیره دې هلاک شي. ابن جوزی رحمه الله هغه وایي چې عمر رضی الله عنه فرمایلی دي چې کله به سړی اسلام راوړو نو مشرکین به تیر تاو شو کافران به پسې نښتي وو وهبه او دا به لګېده هغوی به وهل وای زه رالم په هغه وخت کې چې ما اسلام راوړی و خپل ماما ته رالم چې هغه د العاصي ابن هاشم په نوم من یادیږي ما خبر که چې ماما ته خبرې ما خو اسلام راوړی دی دا د ابو جهل ورور و ابو جهل د عمر ابن خطاب رضی الله عنه ماما و عاصیم ماما و وای رالم ورته وویل چې ماما ته خبرې چې ما اسلام راوړی دی و د ډېرې غصې د وجې نه د ډېر قار د وجې نه کور ته نه وته او هېڅ جواب یې را نه کړ. په بل روایت د الله ابن اسحاق چې نقل کړی دی په سند د نافع او هغه د ابن عمر نه نقل کوي او دا واقعه د عمر ابن خطاب رضی الله عنه د هغه زوی عبدالله ابن عمر نقل کړی ده. وایي کله چې عمر ابن خطاب مسلمان شو نو قریش لا د هغه په اسلام خبر نه و. وایي هغه وویل چې په دې مکه کې کم سړی دی چې هغه خبره ډېره زر خوریي و چا ورته وویلې چې جمیل ابن معمر الجمحي دی. عمر ابن خطاب رضی الله عنه راغی او هغه ته راووته زه ورسره ومه او زه وړوکی یم خو اعقل ما ارى واسمع چې دا څه وینم په دې پوهېږم او اورم. نو عمر رضی الله عنه راغی ورته وویلې ای جمیله انی قد اسلمتو یقینا ما اسلام راوړی دی ما اسلام قبول کړی دی وایي فوالله ما رد علیه کلمه. عبدالله بن عمر وایي رضی الله عنه وایي جمیل هغه ته هیڅ جواب ورنه کړ هیڅ خبره ورته ونه کړه تر دې چې قصد یې وکړ جومات ته لاړ او په اوچت اواز یې غږ وکړ ای قریشو ان ابن الخطاب قد صبها د خطاب زوی م لاړ صبها سابی شوی دی. عمر رضی الله عنه وویلې په داسې حال کې چې دی د ده شاته و هغه چې دا اعلان وکړ چې ابن خطاب صابی شوی دی عمر رضی الله عنه د هغه په جواب کې وویلې دروغ وایي ولکننی قد اسلمتو ما اسلام راوړی دی ما اسلام قبول کړی دی و آمنتو بالله و صدقتو رسوله ما ایمان په الله راوړی دی او ما د هغه د رسول تصدیق کړی دی. وایي ده چې دا اعلان وکړ مشرکین یودم راوچت شروع راپورته شلو او جنگ شروع شو. عمر ځان له رضی الله عنه او مشرکین ډېر زیات دي جنگ یې کوو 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 تر دې چې لمر د دوی په سر باندې ودرېده معنا ده چې سار نه جنگ شروع شوی و ماسپخینه پورې ورسره جنګ وکړ. عبدالله بن عمر وایي رضی الله عنه وایي عمر صاحب ستړی شه د دې ډېرو وهلو او جنگ نه ستړی شو ایسته کېناسته او دا ټولې په سر ولاړو. عمر رضی الله عنه ورته فرمایل افعلوا ما بدا لكم اوكي سجرا سركوي ويكي فاحلف بالله ان لو كنا 300 رجل لقد تركناها لكم او تركتموها لنا زما دي بالله قسمي كم دريس وانا فروي نو دا خبر مي در سر خلاص ولا خو زما ملغري كمزوري دي من كم يو تاسو ديري سچي كوي غوكي تدين رستا يو بلشي دیره ناشنا واقعا پیخه شو لاغه داوه چې ټولو مشرکانو د عمر رضی الله عنه په خلاف پاتسون وکه ټول را جمع شیو لخکر وکه او اراده داوه چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه قتل کی. امام بخاری رحمه الله د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه په روایت فرمایي و عمر رضی الله عنه په کور کې وو
او په یره کې وو، ځکه دی خبر شو چې ټول قریشو لخکر کړی دی، کور طرف ته روان دي، او نیت یې دا دی چې نن ما مړ کړي. په دې وخت کې ورته العاص بن وائل السهمي دا راغی، او په ده باندې ډېره ښایسته جوړه پرته وه، بهترین قمیص چې ریخم پکې هم استعمال شوی و، او دا د بنو سهم د قبیلې نه و. عبدالله بن عمر وی رضی الله عنه وهم حلفاؤنا في الجاهلیه، دا بنو سهم قبیله چې وه دا زمونږ احلاف و په جاهلیت کې، زمونږ او د دې په مابین کې قسم و یو تړون او موحده موجوده وه. چې راغی عمر رضی الله عنه ته وویل مالکه څه خبره ده چې ته نن په یره کې؟ عمر رضی الله عنه ورته وویل ستا دا قوم دا اراده لري چې دوی ما قتل کی ځکه چې ما اسلام راوړی دی. عاص ورته وویلې لا سبیل الیک، د دې خبرې لاره تا ته نشته دی، چېرته هم چې خراب نه کی هیڅ پروا ونه کی، دا قوم تا ته در نږدې کېدی نشي. عاص ووته، خلکو سره په لاره کې مخامخ شلو، او دومره ډیر زیات خلک دي چې دا ټول خوړې ډک کړی دی، او ډیر زیات تعداد کې دي، په ډیر زیات شمیر کې دي. العاص ورته ویلي اینه توریدون، چیرته ځئ؟ څه مقصد هم دی چې دا دومره غټ لښکر هم جوړ کړی دی، چا په خلاف روان یې؟ څه خبره ده؟ او ټول ورته ویلي هذا ابن الخطاب الذي قد سبأ، دا د خطاب زوی صابی شوی دی، همدې پسې ورځو، دا نن نه پرېږدو وژنو یې. العاص ورته وویلې لا سبیل الیه، دا کار تاسو نشئ کولی، هغه ته د دې خبرې لار نشته دی چې څوک به په هغه ورشي او هغه ته به ضرر ورسوي یا به هغه مړ کړي، هیڅ امکان د دې خبرې نشته دی. د چې دا قاطی او د جدیت موقف خلکو ته ښکاره کړه، فکر د الناس خلک بیرته واپس شو. دا خو په نسبت سره چې مشرکینو د عمر رضی الله عنه په باره کې څه موقف لره او څه کول څه ارادات لرل، دا د موږ نمونې خرواري او څه نمونې وي ګران اوریدونکو چې تاسو واورېدی. هر چی په نسبت سره مسلمانانو ته چې د عمر ابن خطاب رضی الله عنه مسلمانانو ته یا اسلام ته څومره پیدا وه، امام مجاهد رحمه الله دا عبدالله ابن عباس رضی الله عنه پر روایت فرمایي و ما د عمر ابن خطاب نه پوښتنه وکړه لأي شيء سميت الفاروق، په کومه خبره باندې تا ته د فاروق لقب درکړی شو؟ ستا نوم هو عمرو، دا عمر الفاروق، الفاروق لقب تا ته په څه باندې درکړی شو؟ عمر رضی الله عنه فرمایل چې حمزه رضی الله عنه زمانه درې ورځې مخکې مسلمان شو، به د هغه د اسلام قصه ورته وکړله، او په اخره کې وویل چې کله ما اسلام راوړ و ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل یا رسول الله، اے د الله پیغمبره، السنا علی الحق ان متنا و ان حینا، آیا موږ په حق باندې نه یو که موږ مړو شو که موږ ژوندي یو؟ و نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته په جواب کې وفرمایل بلا ولنا اے عمره، موږ په حق یو، والذی نفسی بیده، زما دې په هغه ذات قسم وي چې زما نفس دغه په لاس کې دی، انکم علی الحق و ان متم و ان حییتم، تاسو په حق منی که مړه شئ او که ژوندي یې. وما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل ففیم الاختفاء یا رسول الله، نو بیا دا پټیږو ولې؟ دا پټېدنه ولې ده چې دلته پټېږه مجلس کوه، دلته پټېږه عبادت کوه، هغه ځای کې کینه مجلس او میټنګ کوه، دا ولې کوو موږ؟ بما ورته وویلې چې والذی بعثک بالحق، زما دې په هغه ذات قسم وي چې ته په حق رالېږلی، موږ به خامخا وضو. نو دو صفونه برابر کړل، د یو صف په سر کې حمزه رضی الله عنه، او عمر رضی الله عنه وایي زه د بل صف په سر کې وم، دواړه مسلمانان مې دو صفه کړل، او د یو په سر کې حمزه شو، د بل په سر کې زه شوم، او روان شو. وایي داسې زمنګ د خپو یا زمنګ د دیتلو आवाज د سیول کې د جرند غرار چی، داسې د غرار په شکل باندې موږ روانو، حتی دخلنا المسجد، ترسو چې موږ جماعت ته نوتو. عمر رضی الله عنه وای وي قریش ما ته وکتل، حمزه ته وکتل، فاصابتهم كآبة لم يصبهم مثلها، وي
داسی غم ورته ورسیده چې دغه غم ورته کنه نو رسیدله. فسمانی رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاروق یومئذ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه ورځ باندې ماته الفاروق لقب راکړ، زه یې مسما کړم، زه ونومولم په الفاروق باندې. دویمه نمونه عبدالله بن مسعود چې جلیل القدر صحابي دی، هغه فرمایي وما كنا نقدر ان نصلي عند الكعبه حتى اسلم عمر رضي الله عنه. واذا مونږ دا طاقت نو چې مونږ د کعبې په خوا کې مونږ وکړو، کله چې عمر رضي الله عنه مسلمان شو نو مونږ د کعبې په خوا کې مونږونه شروع کړل. صهيب بن سنان الرومي رضي الله عنه د عمر بن خطاب رضي الله عنه فرمایي لما اسلم عمر ظهر الاسلام، کله چې عمر رضي الله عنه اسلام راوړو اسلام خکارش، ودعی الیه علانیتا او اسلام تخکار دعوت شروع شو، وجلسنا حول البيت حلقا او من د بیت الله نغیر چا پیره د حلقو په شکل بکیناستلو، وتفنا بالبيت او د بیت الله طواب بم کو، او چا به چې من سره ډیره سختی کوله دا غنه به من خپل انتقام مغسته شو. بعضی خبری په خو به چې من ته چا سویل من به فقط اوریدلی، خو د عمر رضی الله عنه د اسلام نه بعد به چې چا موږ سره ډېر زیاتې شروع کړو نو د بعضې خبرو جواب به موږ ورکوو. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په یو بل روایت کې فرمایي ما زلنا عزتا منذ اسلم عمر رضی الله عنه، وایي موږ په عزت کې وو د هغې ورځې نه، د هغې وخت نه چې عمر رضی الله عنه اسلام راوړو، د هغې ورځې نه وروسته موږ عزتمن شو، په عزت کې شو. دې نه مخکې ډېر زیات ذلت و تکلیف و رسوائی و وهل تکول و خود عمر زن هو ده اسلام نباد منگ بزان معزز محسوس هو. دا دا عظیم شخصیت پا اسلام که چه عمر رضی اللہ عنہ ده درم شخصیت ده پا اسلام که چه اللہ سبحانه وتعالی ده ده وجه بانده اسلام تر ریزیت قوت ور کرده ده. دا داغ داستان و داغ واقعا و کران اوریدون که جتا سواب ریده د دینه روستا چې کله قریش په دې باندې و پویدل چې زمونږ دغه سختی د مسلمانانو سره زمونږ وهل تکول دا مونږ ته په پیدا باندې نه دی بلکې دا زمونږ په تاوان دی، هغه ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اذیت او تکلیف ورسېده چې په نتیجه کې حمزه مسلمان شو رضی الله عنه. عمر بن خطاب رضی الله عنه هم د مسلمانانو دا سختی په دین باندې ولیدله چې موږ یې وهو ټکوو یې تعذیبوو یې، او دوی هماغه شان په اسلام باندې کلک دي او مضبوط دي. دا یو سوال پیدا شوی په ذهن کې عمر بن خطاب رضی الله عنه ته چې دا څنګه دین دی چې دومره تکلیف باوجود دوی دا عقیده او دا منهج او مسیر نه پرېږدي. نو مشرکان په دې پوه شول چې دغه لاره بدلول غواړي په کومه لار چې موږ روان شوي یو، او زمونږ اراده دا وه چې موږ به د فشار په نتیجه کې او د سختۍ په نتیجه کې مسلمانان د دې عقیدې نه واړو، د دې دین نه بې واړو. خو دا اسلوب او دې طرز او طریقې موږ ته تاوان راکړ، پیدا را نه کړه. نو د دې نه وروسته دوی سوچ وکړو چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د مسلمانانو سره کومه طریقه اختیار کو، کومه حکیمانه اسلوب اختیار کو چې هغه مونږ کامیابۍ طرف ته روان کی نه ناکامۍ طرف ته. على کل حال هر قسمه تګلاره باندې چې مشرکانو سوچ کو خود الله د دین په مقابل کې او د اسلامي دعوت په مقابل کې دوی همیشه د پاره د ناکامۍ سره مخامخ کېدل. علامه ابن اسحاق رحمه الله فرمایي د محمد ابن کعب القرزي نا روایت کوي، وې دی وایي چې ما ته داسې بیان شوی دی چې عتبه ابن ربیعه چې دا په قوم کې سردار و مشر و، دی یو ځلې د قریشو په مجلس کې ناست و او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مسجد کې ځان له یو طرف ته ناست و. عتبه دې قوم ته وویلې چې یا معشر قریش، ای قریشو، ستاسو خوښه نه ده چې زه د محمد صلی الله علیه وسلم ته ورپاڅېږم، خبرې ورسره وکم، څه بعضې امورات ده ته پیش کم، شاید چې هغه بازی قبول کی، نو چې د ده څه خوښه یې موږ به دله هغه ورکو او دی به زموږ نه
بنشي او زمونږ عقیدی پسی زمونږ پالیهو پسی به خبرې نه کوي. او دا هغه وخت دی چې حمزه رضی الله عنه اسلام را وړی دی او دور مشرکانو دا لیدله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب او ملګري زیاتیږي ورځ په ورځ، کمیږي نه بلکې ډیریږي. کله چې عتبه ابن ربیعه دا مشوره قریشو ته پیش کړه نو قریشو ورته ویلي، بلا یا ابا الولید، ولنا ابو الولیده. ابو الولید او عتبه ابن ربیعه دا یو سړی دی، ابو الولید کنیه ده. زور پاڅېږه خبره ورسره وکړه. عتبه را پاڅېد، راغې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کېناسته، ورته ویلي، ابن اخي ای وراره، تا ته ښه پته ده چې په قوم او قبیل کې په ډېر یو اعلی منزله کې په یو اوچته مرتبه کې او د نسب په لحاظ باندې ستا یو حیثیت دی په دې مکه مکرمه کې، خو تا دې قوم ته یو داسې لویه مسله راوړې ده چې د دغې لوی مسلې یا د کار په وجه باندې تا د دوی هغه اتفاق ته سنس که، او په دغې دعوت کې تا د دې عقلمندو انسانانو ته د کم عقلتۍ نسبت وکړه، او تا د دوی پالیهو باندې عیب ویو چې داسې نشي کولی، د دوی دین باندې د عیب ویو، او د دوی پلارانو نیکونو چې مخکې کم ژوند تیر کړی دی هغه ژوند دې ټول د زلالت او د گمراهی او د کفر بللی دی، ته زمانه واوره، زه تا ته بعضې څه کارونه پیش کوم، ته به منې سوچ وکړه، فکر وکړه، شاید چې ته په هغې کې یوه نیمه خبره دې خوښه شي او په هغې سره توافق ته ورسیږو، زمونږ او ستا تر مابین یو اتفاقیه راشي او په هغه اتفاق باندې مونږ سره رایوځی شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، قل یا ابا الولید اسمع. ابو الولید وایا، زه اورم، ته چې څه وې وایا. ابو الولید ورته وایي، وراره جان، دا تا چې کوم کار شروع کړی دی، ان کنت انما تريد بما جئت به من هذا الامر مالا جمعنا لك من اموالنا حتى تكون اكثرنا اموالا. که چېرته ستا مقصد دا وراره چې په دې دعوت باندې پیسې پیدا کړي، مال دې ډیر شي، سرمایه دار شي، نو موږ به دا ټول قریش را ولګیږو او تا له به مال را جمع کړو، ته به په قریشو کې د ټولو نه زیات مالدارترین شخصیت جوړ شي. او که چېرته ستا اراده په دې دعوت باندې دایي چې ته دې شرف حاصل کړي، مشري دې حاصله کړي، عزت دې حاصل کړي، موږ به ټول په تا باندې د مشرۍ فیصله وکړو او تا به مشر کړو، ستا نه سوا به یوه خبره موږ نه فیصله کوو. او که چېرته ستا اراده دایي چې ته دې بادشاه شي، ملک دې شي، موږ به ټول ولګېږو، تا به د مکې بادشاه کو. او که چېرته څه پیران میران در باندې راځي، څه اثر وي، څه مریستۍ وي، بیماری وي، او ته نشي کولی چې دغه بیماری د ځان نه دفع کړي، موږ به تا له بهترین ډاکټران، بهترین معالجین را وغواړو او ستا علاج به وکړي او ټول مصرف به موږ برداشت کړو تر څو چې ته د دې مریستۍ نه ښه شي. کله چې دی د خپلو خبرو نه فارغه شو، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په ډېر ښه انداز کې غوږې ښودلی و، د ده خبرې واورېدې، ورته یې وفرمایل، اقد فرغت یا ابا الولید. ابا الولید، ستا خبرې خلاصې شوې؟ نوره کومه خبره خو نه لري؟ ویل، نه، زما خبرې خلاصې شوې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، فاسمع مني، اوس زمانه واوره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم شروع کړه، ورته وفرمایل، بسم الله الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل من الرحمن الرحیم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. نبي كريم صلى الله عليه وسلم ورتا سورة حم ميم فصلت، يا حم ميم السجدة، دا سورت یو ته شروع کړو، تلاوت یې وکړو، نورې خبرې ورسره ونه کړې، قرآن یې ورته ولوسته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم روانو دی سورت کې چې لوسته یې، عتبه
ورته وګي خودلې چپ ناشته دواړه لاسونه شاته چولې دي او په دواړو لاسونو باندې داسې تکیه وهلې ده تر دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سجدې ته ورسېده نبی کریم صلی الله علیه وسلم سجده وکړه بیا ورته وفرمایل نبی کریم صلی الله علیه وسلم قد سمعت یا ابو الولید ما سمعت فانت وذاک ابو الولید څه چې دې واورېدل اوس نو ته پوه شه او تا خپل کار پوه شه که په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د قرآن کریم په اړه باندې د دې خبرې وضاحت کړی دی چې دا کتاب ما را لېږلی دی په عربۍ ژبه دی خدای قوم د پاره چې هغه کې دانش وي پویه پکې وي او دا قرآن کریم زیری ورکوونکی دی یره ورکوونکی دی خو اکثر خلک یې نه مني غوږ نه ږدي قرآن ته او دا وایي چې دا ته چې څه موږ ته وایي زموږ زړه په پردو کې دی دغه څنه چې موږ ته هغې ته دعوت کوي بیا په دې صورت کې د سابقه اقوامو د حرکت تذکره ده او په دې کې انذار دی یره ده نو کله چې ابوالولید دا واورېد نو دی پاڅېد خپلو ملګرو ته دی چې ور روان و او د هغوی مجلس ته نږدې کېده په دې حالت کې دي مشرکان یو بل ته وویلې چې دا انډیوال مخ بدل دی دی چې موږ نه تلو حالت یو شانه و خو دی موږ ته په داسې مخ راغې چې دا هغه مخ نه دی چې کوم سابقه مخ و کله چې ابوالولید ور ورسېد هغوی سره کېناسته ورته ویل ما وراکه یا ابوالولید څه خبره ده ته خو تغیر شوی بدل شوی ابوالولید ورته وایي وایي خبره دا ده چې انی سمعت قولا والله ما سمعت مثله قط ما یو داسې وینا واورېدله زما دې په الله قسم وي چې د دې غوندې وینا ما مخکې نه واورېدلې والله ما هو بالشعر زما دې په الله قسم وي دغه قول او دغه وینا شعر نه دی ولا بالسحر نه جادو دی ولا بالكهانه نه کهانت دی یا معشر قریش ای د قریش ټولنې اطیعونی وجعلوها بی زما خبره ومنی او د دې فایل او نتیجې زما په غاړه کې زه یو خبره در سره کوم او دغه خبره ما سره ومنی نتیجه چې هر رقم وه نتیجه زما په غاړه څه خبره ده ویل زما رایه داده زما نظر داده چې دا سړی پرېږدي خپل کار ته تاسو د دې نه په څنګ شئ د دې سړي نه په ډډه شئ د ده مقابله مه کوئ د ده مخې ته مه ودرېږئ او زما دې په الله قسم وي دی چې څه وایي او دی چې کومه خبره کوي نو د دې څخه نتایج په مستقبل کې شته دی په آینده کې شته دی تاسو دا سړی پرېږدئ که چېرته بل څوک راغی او لاسونه ورته راوږده کړه سړی ختم که مړی که موږ به هم د شر نه په امن شو نور خلک به هم د شر نه په امن شي او که چېرته دی په عربو منې غالب شو نو زه دا درته وایم چې فملکو ملککم د ده حکومت ستاسو حکومت دی څه بل څوک خو نه دی خو زموږ بچی دی زموږ قومي دی زموږ ورور او عزیز دی د ده حکومت زموږ حکومت دی وعزه عزکم د ده عزت ستاسو عزت دی او کنتم اسعد الناس به او تاسو به ګوره بیا ډیر خوشبخته خلک یې د ده په وجه باندې او ټولو ته غږ کړې وې سحرک والله یا ابو الولید بلسانه په تایم لکه چې جادو وکړه تیم رانه واړولې غلطې کړې ابو الولید ورته ویل چې هذا رأی فيه زما همدا خبره ده د ده باره کې زما همدا نظر دی فاصنعوا ما بدا لکم تاسو چې څه ښکاري هغه وکړئ خو زما نظر او رای دا ده په نورو روایاتو کې دا هم راغلی دي چې کله ابوالولید د ته غوږ یښودلی و او رسول الله صلی الله علیه وسلم دې آیت ته ورسېده فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود که چېرته دا خلک اعراض کوي پیغمبره ستا خبره نه مني ستا د اسلامي دعوت نه مني نو ته ورته ووایه زه یېروم تاسو دغه چغې نه په شان د چغې د عادیانو د سمودیانو په عادیانو سمودیانو چې الله کوم عذابونه نازل کړي وو دغه عذابونه به په تاسو نازل شي په دې وخت کې ابوالولید ویل چې حسبک حسبک بس کا بس کا بس کا او خپل لاس یې راواغسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوله باندې کېښوده او سلحمی ته یادوله چې ګوره ته خو زموږ خپلې ته زموږ عزیز یې ورور مې نو دا د دې وجې نه چې دی یېرېده هسې نه چې دغه عذاب په موږ باندې نازل نه شي بیا قوم ته لاړه او قوم ته باقي تفصیلات او خبرې هغوی سره شریکې کړلې چې بالاخره هغوی هم
په اس قسمه عاقلانه او سمجدانه خبره باندې قناعت نکو. بس هغوی د کفر او د بدینۍ په شناز باندې سواره وو، او هغوی د عداوت او دشمنۍ اعلان کړی و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره. په هغوی کې به چې هر عقلمن انسان د عقل او د هوش خبره هغوی ته کوله، په هغوی به اثر نه کوو او هغه به هم بدنامه وو. په همدې ترتیب باندې چې دوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره هغه معامله او د هغې د صحابو سره ملګرو سره په تعامل کې بدلون راوسته، خو کله چې دوی دا خبرې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وکړې، ابوالولید چې کومې خبرې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کړې وي، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه په پیشنهاداتو باندې چا کوم پیشنهاد وکړ، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغې تردید وکړ او نه قبول کړې. بیا هم د هغوی هغه امید قطع نه و چې شاید دا خبرې دا سړی موږ سره ومني. نبی کریم صلی الله علیه وسلم آیاتونه ابوالولید ته لوستلي وو، خو هغه پرې نه و پوه شوی، او دی چې کله لاړ نو د قریشو د سردارانو خپل مابین کې یو مشوره وکړه او سوچ یې وکړ چې د دې قضیې دغه ټول اړخونه وڅېړو او ټول هغه مواقف چې موږ د رسول الله په خلاف باندې ترسره کړي دي یا مې اختیار کړي انتخاب کړي دي، په دې ټولو مواقفو باندې سوچ وکړو. بیا یوه ورځ دوی د کعبې په خوا کې راجمع شول، او دا د لمر د پرېوتو وخت دی. د هغې نه چې لمر پرېوت په دقې وخت کې دوی د کعبې په خوا کې راجمع شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جواب ورولېږه چې تراشه تا سره موږ څه خبره کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ډېره بیړه او تادۍ باندې راغې. امید دا و چې کیدی شي د خلکو کې سر نیکنیتی اسلام ته پیدا شوي وي او کیدی شي مسلمانان شي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی سره کېناسته، مشرکانو هماغه خبرې بیا تکرار کړې چې کومې عتبه یا ابوالولید نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره کړې وي، نفس مطالبی چې هغه کړې وي هغه دوباره د پیشنهاد کړي چې زمونږ دغه مطالبی دې له تانه او دا له موږ سره ومنه. شاید د دې ټولو سردارانو ګمان دا و چې مخکې عتبه د ته دا خبرې کړي دي، دا مطالبې کړي دي، غوښتنې کړي دي، شاید هغه د دې غوښتنو په جدیت باندې نه پوه شوی، شاید هغه ورته یوازې د عتبه له خوا نه جدي نه معلومې شوي. نو موږ یې هم ورته وایو چې دی په دې باندې پوه شي چې د ټولو قریشو دغه جدي مطالبه ده له تانه او جدي غوښتنه ده، او شاید چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ د ټولو په پیشنهاد باندې اعتماد وکړي او زمونږ نه قبول کړي. کله چې دوی په اجتماعي شکل باندې دغه خبرې اترې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وکړې او د هغې نه مطالبه وکړه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل: ما بی ما تقولون، ما جئتكم بما جئتكم به، اطلب اموالكم ولا الشرف فيكم ولا الملك عليكم. دا تاسو چې څه وایي د دې خبرو زما سره هیڅ تړاو نشته، ما سره هیڅ تعلق نشته، نه زه مال غواړم، نه سیادت او مشري غواړم، نه پادشاهي غواړم، او نه په ما باندې کوم مرض دی چې تاسو زما علاج وکړئ. ما بی ما تقولون، ستاسو د خبرو چې دا کمې مو وکړې د دې ما سره هیڅ تړاو نشته. تاسو ته چې ما کومه خبره راوړې ده، نه زه په دې باندې ستاسو نه مالونه غواړم، نه شرف غواړم، نه پادشاهي غواړم. ولكن الله بعثني اليكم رسولا، بلکې الله زه تاسو ته رسول رالېږلی یم. وانزل علي كتابا، فما كتاب نازل کړي، وامرني وما ته امر کړي دي، انا اكون لكم بشيرا ونذيرا، چې زه ستاسو لپاره يرونکي زیر درکونکي ويره درکونکي. فبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم، ما تاسو د خپل رب پیغامونه در ورسول، ما تاسو خیر خوایي ولټوله. فان تقبلوا مني ما جئتكم به فهو حظكم في الدنيا والاخره، کچې تاسو قبل وې زمانہ هغه څه چې ما تاسو ته راوړي دي، نو دغه ستاسو حصه ده په دنیا او آخرت کې. وان تردوا، او که تاسو دا ردوي علي، فما مني اصبروا لامر الله، زبد الله امر ته صبر کوم تر څو چې الله زما او ستاسو مابین کې فیصله وکړي.
کله چې مشرکان په دې باندې پوه شو چې زمونږ دغه مطالبې غوښتنې چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړې دي دا هغه نه مني زمونږ سره، نو دوی یو بلې نقطې ته د دې نه واوښتل او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دا مطالبه وکړه چې ښه داسې نه ده، دا کارونه ته موږ سره نه مني او ته د الله واقعا نبی او پیغمبر یې. نو ته الله ته ووایه چې دا غرونه زمونږ نه لرې کړي، دا مکه ډېره تنګه ده، دا غرونه زمونږ نه وړاندې کړي، لرې کړي او موږ ته دا وطن پراخه کړي، دلته موږ له نهرونه ولې راولي او موږ له دې مړي را ژوندي کړي. خاص کر زمونږ هغه نیکه قصی ابن کلاب هغه دې موږ ته را ژوندی کړي، که چېرته دغې مړو د ده تصدیق وکړه موږ به هم په ده منې ایمان راوړو، دغه زمونږ مړي به دا ومني چې او واقعا مخې ته داسې مسایل دي، داسې خبرې شته دی. دا مطالبه یې هم وکړه چې قرآن کریم کې د دوی دغه مطالبات په مکی صورتونو کې په مختلفو تعبیراتو باندې په مختلفو الفاظو باندې الله سبحانه وتعالی د دوی مطالبې نقل کوي او قرآن کریم کې د دوی دغه مطالبو او غوښتنو جوابونه کوي. د دې نه وروسته بیا یو بلې نقطې ته دوی انتقال شو، وایي چې خطه د الله پیغمبرې نو ته الله ته ووایه چې تا ته دې ملک راولېږي او ملک د تا سره یو ځای ګرځي ستا تصدیق دې کوي، او بل دا ده چې الله دې تا ته باغونه درکړي، خزانې دې درکړي، د سرو د سپینو بنګلې دې درکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د ټولو خبرو په جواب کې ورته ویلي چې زه رسول یم، تاسو ونه پیژندم، دغه څیزونه زما په اختیار کې نشته دی، دا تاسو چې څه غواړئ دا د الله سبحانه وتعالی په اختیار کې. د دې نه وروسته دوی یو څلورمه بله نقطه راویستله چې هغه نقطه کې دوی بیا مطالبه د عذاب وکړه چې دا کارونه نشي کولی نشي کولی، زه نه بیا عذاب په موږ باندې راوله چې ته موږ یېرې. بیا ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ذلک الی الله ان شاء فعل، دا خبره الله ته حواله دي، که الله تاسو له عذاب درکوي نو در به کړي، خو دا عذابونه او دغه څیزونه چې دا تاسو یې غواړي دغه معجزات دا زما په لاس کې نه دي، دا زموږ د رب په لاس کې دي. خو کله چې دوی پوه شول چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم له موږ سره یوه مطالبه او یوه غوښتنه هم نه مني، نو دوی چې کله ناامیده شو نو بالاخره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډېر زیات تهدید ورکړ او ورته یې وویل اما والله لا نترککا وما فعلت بنا حتى نهلکک او تهلکنا، زمونږ د پر الله قسم چې موږ تا نه پرېږدو، دا چې څه ته کوي دې ته دې نه پرېږدو، یا دا ده چې موږ به تا مړ کوو ختمو به دي، یا به ته موږ وژنې، یا به موږ تا وژنو یا به ته موږ وژنې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی نه پاڅېده او خپل اهل او بال بش ته لاړو. ډېر زیات غمجن وو، ډېر زیات خفه وو، ځکه دی په یو تمه امید راغلی وو چې قوم زه دعوت کړیم او قوم را جمع شوی دی، کیدی شي دوی ایمان ته شوق او مینه پیدا شوي. کله چې راغی د دوی دغه پلمې او د دوی دغه دسیسې چې د اسلام په خلاف دوی د ځانه سره جوړې کړې وي دا یې ولیدلې، نو ډېر غمجن شو او ډېر زیات خفه شو، ځکه د قوم نه چې کومه تمه توقع وه هغه تمه توقع د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زایله شوه او ختمه شوه. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خفه لاړو خپل کور ته واپس او دا قوم امغه شان په خپل تمرد او په خپل سرکشي او په کفر او بيدنی باندې کلک ولاړو، په دې وخت کې یو بل پیخه زکدوی ورته اختار ورک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې موږ دی وژنو، اوس دا اختار دا به څوک عملی کوي په خپل ژوند کې په خپل حیات کې. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سخترین دخمن او گاونډي ابو جهل کلک عزم او اراده وکړه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم قتل کې مړی کی. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاړ، ابو جهل په ډیر تکبر باندې قریش ته ویل یا معشر قریش، ای قریشو ان محمدا قد ابا الا ما ترون من عیب دیننا وشتم آبائنا وتسفیه احلامنا وشتم آلهتنا، تاسو ګورئ چې محمد موږ همیشه د پاره راغواړو او چې څه ورته موږ ویو هغې انکار کوي، نیمه نیرا سره تاسو ګورئ چې زمونږ دین ته د نقصان په نظر ګوري، زمونږ د دین عیبونه بیانوي، زمونږ پلارانو او نیکونو ته کنزل کوي، زمونږ مشران نو ته د کم عقلتۍ نسبت کوي، زمونږ الیحه کنزی. نو زه درته وایم و انی اعاهد الله،
زه د الله سره دا وعده کوم چې زه د یو داسې کاڼي سره دته کینم چې دومره درون به یې چې اغستی به یې نه شم او ډېر په تکلیف به یې راباروم. خو چې کله دا په مانځه کې سجدې ته کته کېږي په همدغې غټ کاڼي باندې به زه د ده سر چقوم، د ده په سر به یې راخلاصوم. بیا نو ستاسو خوښه ده که مې دفاع کوئ دفاع مې وکړئ او که مې بنو هاشم ته ور وسپارئ ورو مې سپارئ او بنو عبدمناف چې څه ورته ښه ښکارېږي مه قدر منې وکړي خو دا به ما یو ځل ختم کړی. ټول ورته وویل والله لا نسلمک لشیء ابدا فامض لما تريد، زمونږ دې په الله قسم چا ته دې نه سپارو چې څه اراده دې کړې ده هغه وکړه. سبا مهال ابو جهل لکه څنګه چې د ګټې یا د کاڼې توصیف کړی و مقشې درون کاڼی راغستی و او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ناست و د هغه انتظار یې کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل معمول او عادت مطابق هماغه شان سبا مهال وختي راغی ودرېد لمونځ یې کوو. قریش هم وختي راغلی و او ټولو د دې انتظار کوو چې ابو جهل خو پرون یوه لاپه کړې ده یوه اراده یې کړې ده چې ګورو چې ابو جهل به څه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله سجده وکړه ابو جهل هغه کاڼی راواغیسته او نبی کریم صلی الله علیه وسلم طرف ته روان شو. کله چې هغه ته ورنږدې شو بیرته واپس شو، رنګ یې تغیر شوی و، حالات یې ګډوډ و، ډېر د یری په حالت کې او د لاسونه په دې کاڼي ساز وچ شوي و تر دې چې دا کاڼی د لاسونو نه وغورځو. قریش ورپاڅېدل چې څه وشو مالکه یا بل حکم تا په تا څه وشو څه خبره ده؟ هغې ورته وویلې وای ما چې تاسو څه بېګا ویلي و ما هماغه شان اراده وه چې د دې محمد سره هماغه شان وکم. خو کله چې زه ورنږدې شوم نو د ده نه مخکې یو ډیر خطرناک اوخ او ډیر قوي اوخ هغه ما ولیده. زما دې په الله قسمی ما ډېر اوښان لیدلي دي خو داسې کپرۍ مې نه ده لیدلې او نه مې د اوښ داسې غاښونه لیدلي دي. نو دغه اوخ اراده وکړه چې ما اوخري نو ځکه د دې حالت سره مخامخ یم چې تاسو مې وینئ. علامه ابن اسحاق رحمه الله په یو روایت کې فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا جبریل علیه الصلاه والسلام لو دنا لاخذه، کله ما ته نږدې شوی نو جبریل علیه الصلاه والسلام به دا اغیستی وی، دا به خوړلی وی او دا به ختم کړی وی. دغه ټول حالات چې ګران اوریدونکو موږ او تاسو واورېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې تیر شوي دي، د هغه په ملګرو باندې تیر شوي دي، خو صحابه کرام او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې دومره سختو او تکالیف او تعذیبونو باوجود بیا هم اسلام ته کلکه غاړه ورکړې وه او دا قیمتي جوهر او قیمتي نعمت یې له لاسه نه ورکوو. هغې وجه دا وه چې اسلام هغه خوږ نعمت دی چې کله دا اړه ته نه وځي، که دغه انسان څوک ټوکړې ټوکړې کوي خو د دغې خوږو د وجې نه بیا دغه هر قسمه تکالیف برداشت کوي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه تکالیف د خپل قوم سره برداشت کړل او د دې د برداشت کولو په نتیجه کې هغه دا وه چې ډېر زیات قامیانې بیا الله سبحانه وتعالی مسلمانان کړل، هغوی د اسلام په حقانیت باندې قانع شو. دی واقع کی لوی دلیل دی د دعاتو د پاره چې د حق دعاتو کار څومره ستاسو سرسخت دښمنان په یو کلی کې په منطقه کې موجود وي خو ستاسو په شریفانه اخلاقو باندې او په شریفانه او کریمانه اسلوب باندې به با الله سبحانه وتعالی دغه سخت خلق هغوی ته خسته عقیده په نصیب کوي. لهذا د دې واقعاتو په نتیجه کې مونږ ته توصیه ده چې مونږ د حق په لاره کې د ډېر زغم نه د صبر نه د ښایسته اخلاقو نه کار واخلو تر څو په خپله معاشره کې ښه بدلون ښه تغییر راولو ښه تحول راولو او هغه خلک چې هغوی د اسلام په حقانیت نه دي قانع یعنې قرآن او سنت صحیح عقیده باندې نه دي سنبال تر څو الله سبحانه وتعالی زمنګ استادو دی اخلاق په نتیجه کې هغه تعالی دا خصه د توحید عقیده او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سچا او پاکه تابعداری نصیب کی. اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین. درې نبی اشاریا یو منارفم.